نن څو ورځې کېږي په چمن کې ډېر لوی تعداد باندې عوام را وتلي دي چې د دوی د ژوند د دوی د کاروبار د دوی د عزت یو ډېره لویه مسله د حکومت و مخ ته ایښې ده. خبره داسې ده چې چیرې غم یې هغه به د پښتنو پر کور برابر وي، چې چیرې ذلت یې هغه به زموږ د پښتنو پر کورو برابر وي. او حال دا دی الله وعده کړې ده چې یهود هر ځای الله فرمایي زه به ذلیله ساتم تر قیامت پورې، لیکن تر ټولو زیات ذلت چې په مسلمانانو کې دی هغه د پښتنو دپاره دی. بیا خاص کر زما او ستا و سیمې ته نږدې چې هره ورځ یو غم نه بل غم به زما او ستا و مخ ته پروت یا زما او ستا و مخ ته ایښول سوی دی. بیا عجبه خبره دا ده، دا پښتانه چې ځورېدلي دي، خوار سوي دي، تباه سوي دي، دا هم د پښتنو د لاسه. یعنی چې کله دا پښتون تباه کېږي، ذلیله کېږي، خوارېږي، په دې کې د پښتون لاس شته. ښکاره مثال راواخله، لکه وزیر اعظم پښتون دی، اوس د ده چې کومه پښتو ده نگران حکومت دی، نگران حکومت هېڅ حیثیت نه لري. دا داسې دی لکه یو سړی چې وایي زه لمانځه لرځم، یو چاته وایي ته زما پر موټر یا زما د موټر یا د دوکان سره کښېنه زه راځم، نو هغه بیا د خرڅېدو هم پیسلې کړې دي، د رانیولې هم پیسلې کړې. هلکه ما خو تا ته یو ساعت کوي کښېنه زه په کار پسې ځم، تا ته دا اختیار چا درکوي؟ دغه نگران حکومت چې دا نوی کاکړ صاحب راغلی دی، ټول کاکړان یې په کاکړي شرمېږي، اوس ټول کاکړان یې له کاکړۍ بېزاره سو چې دا دې څه فساد راوکړي. موږ خو خوشحاله وو چې خدای یو ډېر لوی سړی زموږ د وطن و د علاقې رالی، موږ به آباد و شاد و په خندا کې، دا دې څونه ذلیله کړلو. بلوڅان خوشحاله وو چې زموږ ډېر زبردسته دا دې وزیر داخله رالی، بلوڅان یې په بلوڅي شرمېږي، پښتانه یې په پښتو شرمېږي. په دې خلکو باندې یې موږ ستړي کړو، موږ یې مات کړو، موږ یې تباه کړلو. او بیا عجبه خبره دا ده، د چمن ټوټل روزګار، بلکې دا ټوله سیمه راواخله، د پښینه سره واخله، زه تر چمنه، د چمنه څخه بیا تر قنداره پورې، دغه بارډر دا د روزګار یوه لاره ده. نن حکومت را ولاړېږي دغه روزګار چې دی هغه د لاسه جنې اخلي. د دې داسې مثال دی لکه یو سړی په لاس کې یوه وچه ډوډۍ لري، نور هېڅ مخوشاته شی نه لري، ته را ولاړ شه دا وچه ډوډۍ جنې واخلي، دا پر ودره، نو به خامخا یا هغه غلاوي شروع کوي، یا به جنګونه شروع کوي، یا به قتلونه شروع کوي، یا به بیا را ولاړېږي لارې چې دی هغه به نسي. نو دلته دغه وچه ډوډۍ چې د بارډر په شکل کې ده، دا و دې پښتنو ته میلاو سوې وه، دا اویا او دا اتیا او د سلو کالو څخه د دې خلکو د هلته روزګار و. نن یې دغه ډوډۍ ورباندې ودروله، نو مجبوره دي خلک به بیا جنګونه سره کوي، قتلونه سره کوي، بدۍ سره کوي، بیا به قبضې کوي، بیا به ولارو ته راوځي. نور دې یو شی موږ ته نه دی راکړی، نه دې بجلی راکړی ده، نه دې ګیس راکړی دی، نه دې هسپتال راکړی دی، نه دې اوبه راکړی دی، نه دې مطلب یو اسکول راکړی، یو شی دې نه دی راکړی. هر څه موږ په خپلو پیسو کوو، د هغه باوجود مې نور هم تنګه یې نه مې پرېږدې، داسې کېدلی نسي. بیا خو جمهوریت دی، کرشتیان جمهوریت دی، نو په جمهوریت کې د اندو ووټ هم حیثیت ورکول کېږي. نن دا ټول شار راوتلی دي، په لکو کسان راوتلی دي، هغه زنان بیخي د شرم خبره وکړي، هغه بیا هم راایستلی وای. نن ته راولاړېږي د دې لکو کسانو رایه چې د هغه ور درواغ کوي، د لکو کسانو ووټ چې د هغه ور درواغ کوي. ولې؟ که په دنیا کې جمهوریت خو جمهوریت را سره وکا، که چیرې د سرحداتو مطلب یو لار یا غر سره وکا، که د جمهوریت پر لار نه را سره ځي، د سرحداتو پر لار نه را سره ځي، وچه کلکه سختي کوي، دا در اوسه پرې چا کړې نه ده، هېچا نه ده کړې. او عجبه دا ده، دا د دوو قومو مسله نه ده، دو قومونه خو ټیک دی، یو به مخ دورې سي بل به دورې سي، دا د یو قوم مسله ده. یو قوم سړی نسي جدا کولی، دوه کسان جدا کولی سي، یو سړی پر تن باندې نسي جلا کولی چې ټوکړې ټوکړې کې. دلته چې دا کم پراته دي، دا پښتانه دا ټول سره یو دي، د چا ایدره په دې خوا کې ده، د چا ایدره په هغه خوا کې ده، د چا لور په دې کور کې واده ده، د چا لور په هغه کور کې واده ده، د چا بچی په دا کور کې ده، د چا بچی په هغه کور کې ده. اوس بیا څنګه ته سره خرابه یو سره سمه یې، دا ته څنګه کوي؟ نو تا خو دا کور پر مابین دوه ځایه کوي، دا تا کوم پیغام راکوي ودې وطن ته؟ ودې یوار اسې وطن خدا نه خسته، خدا نه خدا مکه پر نړېدو دی. بیا نو دغه خبرې چې مابین لراولې، څومره دشمنان زیاتېږي. او بیا
زمش خو بغیر پر اقصا ولی چې الله پر اقصا ډیر لوی ورځ راغلی دا پر هغه مسلمانانو ډیر بد ورځ راغلی دا موږ دغه جړال نه ختم کړی د مهاجر جړا شروع سولا چې د مهاجر په جړا اخته سوچ دا موږ ځان ورته سموي بیا پر کور را برابر کړلا اقصا می حل ته یې رسولا دا هغه رقم مهاجر می دلته یې رسوس په ځان اخته سلو یو سړی چې په ځان اخته سی بیا ټول جهان جنې پاتې زموږ د زموار کسان زموږ د وطن زموار کسان کاغه پوجان دي کاغه ججان دي کاغه قاضیان دي هغه پر لوړ لوړ منصبو دي موږ خاص ورته کوو چې د دې خلکو سره دا ګوله ما اخلي دا خلک م بي عزت کوي دا خلک د دې بي عزتۍ سره را لیرې کوي بیا به ټول عمر وتی ته دعاګانې کوي ټول عمر به ستاسو وفادار یې او که چیرې زه په سر سر کې وهم دا کېدلی نشي بالکل نشي کېدی چې هر څو کمزوری سړی یې بیا هم یو ورځ دی چیش کوي دی را غورځي یو ورځ به بیا دی خامخا د خپل سر چې دی هغه ماتوي نو لحاظه د دې سرونه دی هم د دې انسانانو ور محفوظه کې عزتونه دی هم ور محفوظه کې یو ګوله حلاله ورسېده هغه دې ور محفوظه کې بیا په دې کې خبره دا ده چې دغه د پاسپورت مسله چې کوم روانه ده چې پاسپورت دی خامخا او پاسپورت دا هغه خبره پاسپورت د پاکستان پاسپورت خو ډېر کمزور ترین پاسپورت دی په دنیا کې تر ټولو پر هاي لیول باندې چې پاسپورت دی هغه د سنگاپور دی بی بی سي تبصره کړې وه دا و څو مرمخ کې او تر ټولو کمزور د پاکستان پاسپورت نه دی دا په دنیا کې څلرم کمزور ترین پاسپورت دی اول شام بیا عراق بیا افغانستان څلرم پاکستان دی په ګرد دنیا کې دا څلور پاسپورتونه هیڅ حیثیت نه لري اوس چې بیا زره ولاړ سم بیا مې پاسپورټ هم ور واچوي واره خدای زموږ پاسپورټ ذلیل دی بدنامه دی خوار دی په ګرد دنیا کې ورسه هغه جاوید چودري ول زه روس لر ولاړم زه 24 ګنټې کښې نولی وم چې زه مخته نه پرېښولم هغه دا پاکستانی راغلی دی یو قدم یې مخته نه پرېښوم ځکه زموږ وطن خو ډېر بدنامه دی زموږ د وطن سره خو ډېرې مطلب لوبې سوي دي که یهود دي که نصارا دي که د دې وطن دښمنان دي زموږ وطن یې را بدنامه کوي نن پر دنیا باندې چې ورسي د پاکستانیانو دپاره جلا لاره جوړه کړې ده هلته بیا پوښتنې کېږي رښتینې کېږي د کومې خوا راغلی څنګه راغلی په چیش پسې راغلی ګورئ شام عراق افغانستان پاکستان دا پاکستان پاسپورټ دا کمزور ترین دا بدترین بیکار ترین پاسپورټ څلورم پاسپورټ چې دی هغه د پاکستان دی بیا بله خبره دا ده چې ګوره اوس خو جدید دنیا ده دا هر دفتر لره چې ورچې هلته ګوتې لګېږي پر څو بجې راغلی پر څو بجې وتلی بایومیټرک چې کوم بولل کېږي یاره تی را ولاړ سي تی داسې یو نظام جوړ کړي دا بایومیټرک چې کوم دی ګوتې لګول کېږي کوم خلک دي کوم راځي چې د دې وطن اوسېدونکي دي د دې خاورې اوسېدونکي دي نو به هغو دپاره مشکل نه وي بیا به هغه خلک وغلا وو ډاکو وو جنګو وو قبضو ته نه مجبوره کېږي او بیا ګورې په دنیا کې خلک ګوتې لګوي او موږ تی سره پزې هم لګولي دا مې نه پرېږدی پر ګوتو لګېدو خو پرېږده دغه پزې مې هم درسره لګولي دي بیا مې هم نه پرېږدی څومره زموږ بې عزتۍ کېږي څومره سختې زموږ د لوڼو زموږ د خوندو زموږ د مندو څومره سختې بې عزتۍ کېږي او بیا یو حدیث کې راځي منم خامخا به پر دا لاره یو مجرم اوښتی یا به ور اوښتی یا به د هغې خوا یا به د دې خوا د یوه مجرم د وجې به نه نوي کسانو ته چیش نه ورکوي سزا نه ورکوي پیغمبر علیه السلام فرمای مسلم حدیث دی په خوا زمانه کې په انبیاو کې یو نبی تر درخت لاندې پروت و نو یو میږی رالی وی خوړی چې وی خوړی بیا دی چې راپورته سو ډېر په خښم سو ډېر خوا بده سوله و دې ټول ښار ته د میږانو چیش ور واچوي اور یې ور واچوي و دې ټول ښار ته د میږانو اور ور واچوي الله رب العزت وحی ورته وکړلې ول خوړلې یو میږی وی او تا بستکلې تبا کوي الله وحی ورته وکړ نبی ته ولید دا ټول میژان مړ کړلو ولید ور ور واچو خو یو میږي وتا تکلیف تر کړی وو دلته یو مجرم دی یو دهشتګر دی یو غل دی یو ډاکو دی یو بدسړی دی ولې ونه نوی کسانو ته سزا چې دا غور کول کیږي او بیا پیغمبر علی السلام مبارک فرمایي د مسلم حدیث دی وای وای یو زنانه وا هغه په شي ساتلې وا تړلې بیا وا خوراک ته بنې لکوله نه خپل خوراک ورکوي نه خوراک ته لکوله دلوج مړس ولا د پشي د الله رسول فرمایي دغه شزه الله جهنم لره بوته پر یو بشي باندې دلته چې په لکو انسانان دي ولې دل وجه وجنه ګنا یو سړی کړی دا سزا یې نه نیوي کسانو ته رسیږي دلته مطلب بشي چا مړه کړه دل وجه هغه جهنم لره لاړو نو دلته چې په لکو انسانان دل وجه وجه مړه کوي هغه بیا چیرې ځي
څومره بده خبره ده او څومره ډیره بده خبره ده د کوم ځای سمجه اړین د کوم ځای دا خبره چې داغه شروع کو بیا بچی نه ده بچی بچی پر ازا ډیر شخوان کوي بچی پر ازا ته بچی را باندې کوا مشتاری عیای بغاوت بنه کوو جګړه بنه کوو فساد بنه کوو بے وفایی بنه کوو او کته پر ما د مرشان ګوله دره او بیا وای چې زه پر تا بچی کوم دا نه کیږي زوی پلار تو په زور نه مني کوروالا خاوین تو په زور نه مني نو دلته ته څنګه په ما باندې بچی مني په خوله خو به دې ومنم په زړه کې خو دې نه منم زما او ستا معامله د زړه ده ته زما بچا زه د رعایا ته زما وفاداره زه ستا وفاداره ته زما غمګینه زه ستا غمخوره بیا به ژوند سره تیر کړي او بیا بله خبره دا ده چې من دی ځی دی بس یوه لاره ده د کوژه ټول په کونج سره تخته کړي یوه خوا ته مخ نه اړول کیږي یوه خوا ته مخ نه اړول کیږي دا خلک اریان دي پر کومه ولاړ سي بیا نو بی عزتی په مفت کې ور ملاو سوی دی پریشانی په مفت کې ملاو سوی دی د دنیا هیڅ یو اسره چې د اغه نه لري اغه په مفت کې ورته ملاو سوی دا به څو در څو در کم ژوند تیری څو در څو به دا ژوند تیریږي دا رقم ژوند نه چا تیر کړی دی نه ژوند تیریږي په دنیا کې و هر چاته یو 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 حیثیت چې دی اغه ورکول کیږي دغه په لکو کسان دي زموږ من دي زموږ خوند دي زموږ ورونه زموږ قریبان زموږ عزیزان د اویا کال څخه د لار خلاص او نن بم د لار خلاصې پاسپورت به قطعا نه پکی ولی خبره ده د اویا کال چې ما کارو کتار کوي نو ما ته هیڅ مشکل نو نن څه پیښه سوال چې دا مشکل رالی کته وای چې یا مجرمان راوړي مجرمان د بل لارې ونه سیاره ته د یو مجرم د پاره ولی نیم جهان چې دی هغه تباه کوي بیا پر دغه لار باندې ګوره زموږ ته وطن لره ډېرې مطلب زنانې راځي سیاسرې راځي ناجوړه راځي بیمارې راځي دغه رقم هغه د جهان ستړي سوي چې دي هغه راځي یا علاج کوي یا به مطلب یو دوا کوي هغه ټولې خبرې تا پر ودرولې هغه ټولې خبرې تا پر ودرولې هغه زیت الرحمن یو شاعر دی ډېر زبردست لیونی شاعر دی دی وایي د خلکو که ساتلې دي د خلکو که ساتلې دي سیالو لره میخه کې د خلکو که ساتلې دي سیالو لر میخه کې موږ ټول عمر خرڅ کړي دي دارو لر میخه کې وای وای جهان خو دا میخه کان د زنانو بیا د بی معافي د دې لپاره ساتلې دي چې مطلب سبا یو پروګرام دی فنکشن دی یو مجلس دی یو واده او کوزده د پاغه کې په پزه کې وای موږ ټول عمر خرڅ کړي دي موږ ټول عمر خرڅ کړي دي دارو له میخه کې مرچ کم میخه کې درلودو که یازمج خور ده یازمج لور ده بابا یې نه جوړه سو ورور یې نه جوړه سو زوی یې نه جوړه سو خاوند یې نه جوړه سو قریب یې نه جوړه سو ا میخه کرا واخ خرچی کې به اولاد سره دوا ور باندې وکي څومره زبردست خبره ده د خلکو که ساتلې وي سیالو له میخه کې مش ټول عمر خرڅ کړي دي دارو له میخه کې چې میخه په پزه واغه ما ده دوا و ده د سپټال د لپاره خرڅ کړي وای زمر د حیا او غیرت کدا سی حال وی زیت الرحمن وای زمر د حیا او د غیرت کدا سی حال وی کې دای سی چې څوک راوړي زمر سړو له میخه کې کومر دا رقم کمزوري وو مش دا رقم پرشا وو مش دا سی به وسو مش دا سی به بسو بیا کېدل سی خلک میخه کان ناری نو لراوچتي په پزه کې اچ سمې د زنانو درلود هغه استاد نه جوړې د پاره خرج کړلو اچ بیا کله مطلب ته ولاړې پر شاس ولې نو بیا خلګو ناری نه وته می خکا ورکه چې وسته په پازه کوي وای زما د قام د میندو بے بسی هم د لیدو ده زیت الرحمن وای زما د قام د میندو بے بسی هم د لیدو ده بیا څه وای وای ازغونه جوړ کړی دی بچولره می خکی لا ازغونه جوړ کړی دی بچول میخه کې یعنی ته اندازه ولا ګو د ازمر زنانی څنګه در په در څنګه خواري څنګه ستړي دی صحیح سلو اوس د دې شذو به بسې ته وګوره جهان و خپل لونه ته د سپینو زرو او د سرو زرو میخه کور کوي زمر زنانی څه کوي زیت الرحمن سوای و ازغونه جوړ کړی دی بچول میخه کې مرزا کښنی لوري دی نور میخه کان په واسه نه دی پر از غیر واخلو سر اور مات کو په پازه کې رښیر چې تاسو میخه کا دی پیدا شو دی خلکو کا ساتلې دی خلکو کا ساتلې می سیالو ل میخه کې مشټول عمر خرڅ کړی دی دارو ل میخه کې و زمر د حیا او غیرت کدا سی حال وی کې دی سی چې څوک راوړي سړو ل میخه کې زما د قام د میندو د بی وسی بی وسی هم د لیدو ده ازغونه جوړ کړی دی بچول میخه کې د ازغو سه جوړ کړی یعنی مش خدای ستړی یو مش خدای ستومان یو مش خدای در پدار یو ته به وجود ده به څنګه ژوند تیریږي
موږ د حکومت سخواست چې دا مسله تاسو مطلب چې کله حکومت رالی انتخابات وسو بیا پارلمنت راوړی د عزت په حواله را حل کی په زور باندې نه حل کیږي بیا په دې کې بل خبره په دې کې بنیادی دا چې وس کم ناس خلک دي پر دې باندې اصغر خانم خبره وکړه چې ګوره تاسو خرڅ نسی که مجلس کیږي د باندې به کیږي په بندو کمرو کې به نه کیږي که مجلس کیږي په ښکاره به د عوامو پر مخ کیږي داسې نه چې ورور و چاته یو راداري ورکول شي چاته یو موټر یو پلانې شی ورکول شي دی راولاړ سودا وکړي د قوم سودا به داسې نه کوي که د قوم سودا وکړله پنځه ورځې به ټیک دی په عزت یې روپۍ به لرې مال به در لرې ستا دپاره به هېڅ پابندي نه وي بیا چې مړ شي پر قبر به خلک بولې درکوي چې دا هغه ذلیله سړی دی دا هغه بد سړی دی چې دا زموږ د قوم د سرو سودا چې دا هغه د خپل ځان د ګټې دپاره کړې ده داسې الله رب العزت نه راولي خدای پاک دې زموږ پښتنو ته و ټولو مسلمانانو ته خاص کر پاکستانیان یادوم الله دې اتفاق ورکړي الله دې اتحاد ورکړي الله دې زموږ ټولې بې عزتۍ چې دي هغه په عزت رابدلې کړي الله رب العزت د بې عزتۍ وساتي الله دې د مشکلاتو پریشانۍ وساتي خدای پاک دې نور نه ذلیله کوي بس موږ حکومت ته دا خواست کوو موږ ذمهوار کسانو ته د دې وطن خواست کوو چې په دې کې ډېر ځورېدلې راځي ډېر ځورېدلې چې دي هغه ځي هلته د چا په دې وطن کې د چا بابا مړ دی د هغه ځایه لور را روانه وي وروره په درې ورځې را رسېدلی نیسي هلته د چا بابا دی د دې ځایه لور مطلب وروانه وي هلته بابا و مور وفات شوي دي په درې ورځې دا وایه هغه ظلم دی یار دا خو والله که خلک د سیکانو سره وکړي والله که خلک د هندوانو سره وکړي والله که خلک د مشرکانو سره وکړي موږ څنګه یو د بل سره کوو بیا خو موږ سره تړلي یو ما درته وویل یو قوم څوک نه سره جلا کولی که شل واره یو سړی پر تن باندې سل ټوټې کې هغه یو سړی بلل کیږي صحیح سو دلته که سل واره په مابینځ کې دیوالونه و خبرې و مجلسونه پاسپورټونه راشي قوم یو دی خاندان یو دی ژبه یو دی کلتور یو دی کلچر یو دی عادت یو دی رواج یو دی رسم یو دی ملایم یوه ده امامت مې یو دی شي کې مې فرق نشته نو لهذا موږ د چمن والا سره بالکل ستی په غم در شریکان یو ستی په ژړا در شریکان یو او چې کومه ګټه د هغه دی خدای ستی مبارک په کار خدا و چې موږ هلته ورغلی وای ګډون مې ورسره کړی وای شمولیت مې ورسره کړی وای ورسره شامل شوي وای ورسره کښېنستلی وای چونکې زموږ د مابینځ کې ډېره لاره ده ډېر سړی ستړی کېږي وخوا بله خواته بس دومره قدر زه د خپل ځان ذمواري بولمه دومره قدر د دې خلکو پر ځان باندې حق بولم چې څه مجلس مې ورباندې وکړي خو خیر الله دې موږ نور نه ذلیله کوي الله دې موږ نور نه شرمنده کوي الله رب العزت د رسوایي او د شرمندګۍ او د بې عزتۍ چې دي هغه وساتي دا خبره ختمه شوه.